الله أكبر الله أكبر. وعليكم السلام. ذكرنا رالي امور رالم بس من ذات التلشيو شنيما خكينا بچي مور نن غور ډیروږي شيما روټه تیار ده کنا يزو يسنګ چتوږي کنا ودغه شانت زموږي ما سحر می وزير له سودا ده پر پیسې ورګړي دي او دو بجې شې ماسپخین شو خدا اغه خان تر اوسه پورې ساته پته نه لګي دا سر مور کدی خپل ته دون نه منې کیږي ما ته پته را چې دی بیا خپل نو پر برګور سمناستي او شپېلې به دا وګي دا ورته چې را سرمن ته باسم یا سلمان زویا د بلګر سره بناستي بي ستي ولاونه کې بد خبره ده تو بیب زیرا چی دست پیلی آخه گبلی چرتی زکری ساجی بس ورده پکی عشق سڑه ده ام دا شکون عشقان پالی دست پیلی بو تا پسر مالو کی فکرو ره راغ آقا دیرو ره راغی سکه خیری پیزتی می نن لازمی ده سهاری مال سودا لپیسی را کردی وی او آقا پیسی ما پتا سو خوری ما وی چې زما شپېلې ووري ها ته دلته پیغام نه دی او موږ ته په کور کې د لوګي نه بد حال یو اورګه شپېلې ته په سر ماتو ماماجی غلطی که غلطیانه دو وڑکوانی تروس پوری تش غلطی کئی دی مخ کی زور پسی اون پا دی مندو که رالویشو خو اکل ازدنگ کو لالا لالا ونی من سر خپل رستنی که دا خو پا باغ کی کوک لرگی دی اے جنے تو خود چپ شا گورے گرین دا ٹول غصم پا تو باسم اسی برا بانی غصو باسی رکیا خبر کمزکا مورا بچی توس ماشوم نه د خیر زلمه شوی دا فزور کار نو لو فریان پریدا لګ خپل کور له توجه ورکا او د خپل رور مټي جوړه شه ولی ماما جی زما د لالا مټي نشته سو چې زه ول خپل مټي ورکم او خدایا ستا په یو ډیر ګران ماما جی په نسیتونی باندې نه درازه ته پریګل ماته نن پریګل ته خبر ده کی با کل کل راځي دا کل دماغ خراب دي چې په دکی برازي ده خبر چې دیو دی رونه نور سمره پریشان یعنی ګولې موري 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 د دې سالې ورور نه می بچا موري پریګ دا ماته نن به فیصله کیږي په دې کور کې بیا دی یا وزنه یا زویا خیر دې کشر دې نیاز بین دې کنه او ته خو مشری
مور دې مشرې خو مله ټول کار خراب کړي دې ته ما یو خبر نه منی چرګان دې سادي کمتر دې سادي شپېلې دې غږی خیر دا کیسه به تر کومې روانی یموره یمور دروغ وای ټول کارونه ولا زه کوم چې ولا زه ورکوم روټه ولا زه ورکوم اوبه ولا زه ورکوم او دا څنګه چې د ښځو ټول کارونه ولا زه کوم خو یې په دې کې دې خوشاله نه دی واغلی کینا تورزنه ما ته معلومه صرف په دې مې پیګه چې سړی کیږي کنه بچیا سړی بشي سړی بشي شناس خیر خودی ولی تو مرا بیچینه بیچینه بنی ما خبر پرسر لوس کرو چه زبا کشرا خو سوحیل ترا وادا کو ٹھیک تا کنا دیگر پریشانه اس خبر دا تا پریشانه خبر دا ما تا زما پرا تلفون کو اورا دی دا دی چه ستا کشرا خو پسی دیری دی خیر اشتی را دی نا بیر سا جواب پر کم ما تا جواب پواڑی وشینا بیگو ما تا ستا دلالی پتا دا تو واری چی پدی مال حال باندی ستا اوستا دا فور دا دوار کب سراشی پلی تلالی چی نیزم ستا هم دا مطلب دی سمو خوالات نیشتره کسو حل دا بحر نجیلی راوستا نستا جیداد با تکسیم شی دا خبرتا بیل کل تیگو را ولی چی مون دوارا دا یو کشتی مسافر گو دارا تاوه چه سویل چرتا دی لالا دا بابی دا مور نن بیا خراب دی بیا ستل شوی مور سویلا تا زما دا رو پشان نا دولا پشان دی او بابی دینا بابی ستا دا مور پشان دا لالا نو پردی خبر اکو ایس شک نشتره بیا وری تا مرز خبر اکو سویلا تا تا ما مخی بیلو چی دا بابی دی دیر ارمان دی چه دی کش را خور سلماستا ناویشی او دی پور دراشی لالا ما داستو مخیم جواب در کرده جزا نه دای سوچونه نکو ما ما تا مخی نوی منزل برو ده اول بخفل دالیم کرو کو ما بخفل اخبو با دریگم نو بیا با دی بارا که سوچ کن سوحیدا زمان زمان بلان جواب واری سر ما پسی رشتی زیرا دی زاگر اسا جواب برکم ما زمان پا دی با بی ما پا تا خبر اخلاس اکم یا تاسو په فلم خو پیاره سلو پینزو کالو کې زما واده ته هیڅ راته نشته زه هم لاړم د الله په امان سهیلا سهیلا ته خبر خو نه کنا ایو دې ما خو کار پېښ کو دي وخزي ساره پرا وی وک هم خې پوې تا زما خبر په کولو وګورو کدي کو ته سوکرا دي زما خور برا دي بل هیڅ سوک نه دا زما خريته زړه دا یا لکه دا څه کې مورې دا کونتر می دانه نه خوري چې بیمار دی او که څنګه سلام علیکم مورې وعلیکم السلام لالا په خیر را لې په خیر را لې لالا سینګه خې په دې کې خې سر کې لالا خې لالا سینګه خیر خو دې نن خو ډېر چې وی لګې سلمان بچی زبه د توبې ما د 2000 روپو ته جاتې زګه دا داسې چيري لګې ها زما خیال چې ته نور کونتر دی خو خښې وې دي تکینا کنه لازم ته تکینا کنه زه خبر کوم خبر داس نه کنه بس ته چپ ته غلی شه مورې و داس کار کو چې دل واده کو چې سړی دی جوړ شي زکه خیر ته ما ده دوه لالا چې دا وړو کې اختر اول راځي کا غټ اختر اول راځي اول بس ته واده کی ته ما فکر پرې دا زما ماجی له ورزم او دا واده نه ټه دیلم وګوره کنه مورې دې مالغه بدرنګ کوي کینا سر کوزیا شازیه بدرنگ نه خوری را خشته جی نیده او وقت خود اولو گوی نستا پا نامده وانا موری
دیت ځان در نه ماته د ارسه پته را چې شازیاده د ډیره زیاته خو خدا الک ات ځان تیار وا یرا لالانو د ډیر عظیم وروري اور ور دی وی همستا پشات بعد دې فکیګه ما افې سلام از کوکا چې ستا واده د ما ډیر ارمان دی مورم په کارونو ډیر ستړي شو اغه لم لګ آرام په کار دی پوه شئ مورې زو زم چې بوټو له بور کوم ډیر خلنځو یا یرا لالاخو زما د زړه خبره دی وکا کینا به شرما हेलो सुयला या लकदत रजुया सिंग गई जखो खयमा ओता त दूर रोजी पसंगर आयात शुम ओदत रजुया माहिर कळे कळे ए पापते के होय गंदा सर हम का खबर को ता खबर खुदी ठीक ता आखिर दे उडू वाली यार मी कना अचानक तो आया चकले सिंग रे चकली खलक सिंग रे हर सो मा गशान जी वो सिर्फ स्टा का मेरे पकी जे जमा का मे दे नु बिया जदर रवानियम ए पुरे सलोर का लो शो चिन में कले ली दले उन में दकले खलक ली दले बासो माड़ो खलक ए जम जोंगड़ छत को खवे अब अस देर बकवास मकावा ए चाचीता औलाला तब मेवे च पुरे यो म्याश द पारा दर रवानियो वद त्रिस वे तो खोरा खुशा का ना खजर टिक दा मोरे सुहेल तखार ना रवान दे या सुया ताख बे पुरे सलोर का ना पस दी दनो कमा आओ का ना मोरे जमुन गम देर याद छे रे نظر دینه لګیلون چه ویسو غلی شه بدرنګي چغی مو داره توه چې مامو نواس شو خدر د پته دا چې اغه ځوان دا ټیم په دکان کې وی ها تاسوی مان خو هیرو خدر د پته وا خو خیاره کومه سي باندې لټه وا وا زو ولې باندې لټو بدرنګي زما خو نواس سره کار تا مخبره د سړي چې ما چیر ها پیری په خپل مخته شي چې کتلې سم شادوږي سس تا ما ته شادو کی ویلو بدرنګي زما د شپې له واس په کلی کې کوم جنې مور کنه زما نمبر په سیګرزي واغم د پچ دری نه غواړي پچ دری زستانه خپې جنم پاکستان غړ دوبو کی دي اوه چې کې لیونې شي بي بي او کولندې شي بي زستانه نمبر غواړي اے تا خو نن زما ډېر غټه بيزت یو کا ها څنګه هم سي زچتا دا ما ته نن پته ولګي زما د عزت پته پتا ته حلول کی چې کله تا نه زخپل نه وی جوړ کم او بسره ډوله کی دي کینو ته زما دماغ خراب دي چې پتا ته ډوله کی کینم پینا دا خو کو نه زکا چې په خو غو نه اس پابندی نشته خنو دا خبره ده نو رس بیا ټیک ده ستا داله او زما داله د نن نه پس زما ستا تعلق ختم لاړم دنه ای خبر اورا تخه پښوی ما خو د سره غپ لګو ته ما غپم نه کویږي ته خو زما زړی زما ځانې اون تک کشان اوس په سي لار راوي او هرشته سبا زما د ترزوی او استاد مامازي سهیل د خار نه روان دي تاسو ټول به مونږ راځي ناسره سهیل روان دي ما نه خو ښه کړی شوی دي سالور کار مخ کې دی دلې او څنګه د نه هیر شوی دي څو راشي نو او به ویني بیا به دریات شي दी ددغه خپل خپلوان د وږي وزتا کلی ته پېدم نه زنه وړ چې ته پاره چایران کې وخت یې لا لا هیڅ سره زمون کې ویني رښتا ولې ویني د سپا قتل څخه خبر نه ده اوس په تم ما تا کم شي اغه د ترازینا او دې ما ته وکاله لا لا ما ته خیا دي ځکه انا مخ کې چاچی او تر دې تراغلی وو تاسو ورته هیڅ ځد نه ور کړې او په خفګان دې نه دلیو لا خلق خپل عزت لپاره چا کرے جی سو بیزه ته نه چا نه زی او دا ټول نه ورته نه مو سره دا کړو چې سلوک کار مخکې نه کړه تر و فات شو تاسو هغه جنازې سره چې دعا نه ورنه لې نو ته وای جنازې ته نه کړه یا دې رو او یا ته خبر خو یا دا او دې خبر یو نه دا
وای زید مشران وی وای ز کشران وای حال ز بری خبر مانه پاس کول نه وړم زما ان شاء الله کری ته صفا ضرور زم هغه ټیک دا خو دا باقی پلان دی مون ټول را در وټه دعوت کړي دي او موږ صفا انت او ته چې ز کلی ته زم دا باقی پلان کرا تاسو لار شي زکه چې هغه تاسو خپلوان او زب کلی ته خپل غریب خپلوان کرا لار شي خو شو یلا نه حبیبا ما تاسو له وری را دي سمې نه کړې خوایا کنه سہیل یار پورا سرور کار پس کی طرح علی مانه زخه بیا م د کری طرح علامه تاسو خو ترته یو زلم ما پس خار ترانه لای او زیرته مسوسو زلا ویلا او کله یو بانو کله بلا بانا دروغ درته وای د خرچونه یریږي خرچی خود باندې ټامون کو یار راشه کنه ادا پکې لا بلا خرچی خود باندې زکم او بدنام کړم زیما او الزام هم ما لګي او خبس پرګدی دا جګړ یار پدې لارا اے دا ز پورا یو میاشت پار راغلی ما پدې یو میاشت کې با خډیر جګړې کو ولا لا اول به ما سره ذکر تا غلیشا سما د ترس ویډیو مال راغلی او تاسو ټول خاصی مون کار راغلی زی چیزو سعید یا ز شوم تاسو سره زو یارا چاچی قسم دې ډیر زیات ډیر زیات نه اچي وې سهیلا بچی زمنګ هم ډیر زیات یاد دي خو یې سو یا ستاره پلان د مرګ نه پستار ورو ستار وندار مون سره هر قسم رښتا ختم کړل میرا چاچی کو سبو بے مخو لالا می دبا بینا ډیر مجبور ہے لالا بے کردا تو خو چا نی مجبور کنا ولنا یار سبو بولے چانه مجبور ہے دا کو زما خپل کلی دے دا سر کو زما د وینیو د مینی رشتي دی قسمت بیا خلق چا سو تاسو په شان خپلوان دی ما تا پتا دا چې ستا مو سره ډیر مینا دا او ما تم د خپل زکا اولاد نه کم نی چاچی ما هم همیشه تا استاد خپل مور په شان کتری دی چاچی شادی و نواز پل خیر روی شوی دی ولا لا تو هم دیر خست شوی و اقل شمان از خودی دو تو دوال نقل پیدا کرده شاوی کنه بچی خدا چی بابا خرالی دی و سونر دی پس دو زیر و دو شازی واده دی او موری تم بله ازگاره چی مانه دا بدرنگا کی خلی گینا تبا خلی زی خلی شازو بیا خلیش چم چوری تبا سی چم چوری وی سہیلا بچے اللہ دے استاد اور پر زدا رحم ہوت وی کی انز کالا مخکی میں بدی کلی کلی دلو کلا چ استاد اپلار جنازہ وا کیا میں پستر گون لی دو و بابا لوی خلق دے غریبانانو تپوس چرتا کئی بچے انسان کا ہر سمرم لوی سڑی شی خدا غ پہچان دا غ کلی وی دا غ خاندان وی بس ماما جی زما خو ہر ستا سوئے دا ٹول دنیا پر خودے شما خپل خورا خپل خلق نشم پر خودے بس بچے ہم دا غستا کامیابی دا اللہ دے ٹول عمر خوشحال اس ادا ماما جی دا
بچے آسمان خوزمہ کے لئے رابطے شی وزیر چلیم نشی بڑھ دی یا لکا سوہیرہ دا تو سکے تم آزان سر دیرا پر رہا اسی زمان بیزتیوں کی دلتا لالا خپا کی گما گب در سر دا گئی اس سے گب لگے بابا بھی صحیح ہوئی کنا تو خوغل شکورے خبر دا یار اللہ تعالیٰ حافظ القرآن کی سرا ثواب دا سکار کو زچی دا شکر ما کرو لگو کچر تو وگیم پیدا کر چھ تو وگو پٹے واچھو تو سوہیل پی تیلا سم اور اسلا چی کلی تے تیرے دے اور در آتک نم نا آلی دے خبر شکر بارا زی ورا بچ ماری تو سا حیبت آگشتی حیبت بنا خلم زی خورو پلار تنگی للا وستی زاگی دسی جواب برگو تا غم مکوا جواب بول زور کو سم دا بارا ما جو سوہیل تی پورتا پل ناگرانو ولی ستا خور سر بواده کئی او بیا با دامال حال دور زبون گئی بچه ستا خبر بلکل تیگ دا خوزیر را دا جون پا تکازو نکویگی بی اکلا دے لوفر دے او بیا کار روزگارم نکئی ماما جی تاسو اس فکر مکوی زیم کنا دا ٹو دا زیمواری زمارا تاو سب اس کی تشکر سلمانا ز سنگ یو لا پروا انسان د خپل لور سپاره زما لور با خیر زره کې سوې ما جی تاسو په دغه ټیو سره خاوندې همیشه مونږ ته وسل را کړی دا او بیا زه تاسو ته خاص کوم او د وزیر زموري معلم چې ما ته نه پس به خار ته بوزم او ان شاء الله ته به خر روزګار کړي سهيله بچي هر څه ساده وړاندې دي, دي. او چې تی سفارش کې نو ما ته منظور ده و ډیر مننه ماما جی چې تاسو زما د خبرې دومره عزت ساتلو سلیمان لالا اس نا سوی رادا ماما جی ز خویم را روان پیلسم تاریخ مو تا نیٹھا را کئی نو دیر با خوی ٹھیک دا بچے ما تا منظور دا شاہ جی زمان پکور کس تاسو امانت دے یا خود ٹھول امبارا کشا Thank you.
السلام علیکم. وعلیکم السلام ملګری. ما لګه دا واده سودا کړی دا په جګې ته رسول دي سو پیسې به واخلې ته ورسېږه. زه سودا وروړم تاسو ته ګاډي کې دمه او تاسو په ګاډي کې په مرسه کړی زه به مخکې تاسو را پسې راځم. مورې دا ځای به موږ په شرمونو شرمئ نکاح ته یو ګنټه پاتې دی او تر اوسه پته نه لګي. زویا دا به چېرته په تکلیف کې اگر څه کولی شي خو داسې کار نه شي کولی. زویا څه څه پته یې لګېدو که نه چاچی نمبر عمه کشان بن راځي. سرور ماما کره ورغلی وم هم ډېر پریشان وم زه تاسو ټول مېلمانه ورکره ناست وم. زما بچو دا په څه کې خدایا خوری تاسو ته ما ویل چې خدیر لا پروا دی بې اعتباره دی خو تاسو زما نه منلې هم کتم اوس هم یقین نه هو. یارونه ته ولې خفه کېږي؟ هغه ته به څه مسله راپېښه شوې الله به خیر کړي. خوری دا خو ستاسو د خولې خبرې دي که نه؟ که شپه تېره شوه او سحر شو او عزیر رانغو نو زه به دې دنیا نه او خپلې لور له څه جواب ورکوم؟ حوصله ساتي ماماجي داسې به انشاءالله چېرته هم نه کېږي. او که چېرې داسې وشو سهیله که نه نو زما مجرم ته یې ځکه چې د وزیر ذمهواري تا اخیستې ده. خورې اوس خو در نه ځم که سهر شو او عزیر رانه غو او څه په دې کلي کې وشرمېدم نو بیا به ما نه ګیله نه کوئ راځه نه واځه. ماماجي ماماجي زما خبر خو اوره که نه ماماجي. الله دې خیر کړي الله دې وزیر راولي الله پردی را باندې بچي خدایه پردی را باندې بچي.
وګوره کنه بچې په دې کلی کې زما عزت خوري نه شو. یا الله یا الله ته اوس چرم خو کنه بچې چرم. ماما جی الله به خیر کې نه حوصله وکړي. حوصله وکم زما لور په سر سترګو چاړي زما د لور ژوند تباه برباد شو.
دلته تاسو راولې راغله لا لا دا د سلوار ماما لور شاهزاده او ماما دې سره نکاو شادی بچے خپا نشی
خبر نه شازی ته زمان کې څه وور کنه زه ستا یو خبرم نورم زکه چې ستانه بی وفا بې ایمانه او دوه کې بار بل نشته وزاری ما ماهر تاسو له څه سمول کړو چې په بدل کې تمہاره بی عزتی او رسوایی راغلا زما قصور دا چې ما تاسو سره زړه نه مینه کړې وا زما قصور دا چې د بلار د مخالفت نه باوجود ما ستا قریبې ته غاړه کې غوستا کم مچینیا چې تا په عزت باندې خپل کور ته راوسته او غیرت دې پرې وکړو او مونږ دې پرې خفه کړو او هغه چینی په کور کې زوړه شیک سره عیاشي کوي مونږ دواړه خو دا منظر نشو کتلی ورشه په خپلو سترګو وګوره شازیه سوہیلا جذبات کی گما اول تا خبر پن سان کوے کا تے چل سے شیوے دے دا کو رستہ دا سر دو کا دا نا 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 دو کا نہ دو تیرا زگ چہر سما پ پر سر کو نہیں دل رستہ تو دا دوار آجا صرف مر دے مر
जुदाई है ग्राना द ग्राना ग्राना द ग्राना सा जुदाई है ग्राना द ग्राना چه واقعی چه تا سرا دیر لوی ظلم شوی بچه وش پدا کلی تا نشی رسیده بچه کورتا با دی بوزم زما مرشومان دی زما لور یعنی دی پا عزت بانده بش پا تیره که انشالله شپا با تیره شی سبا با دی زپا خپل کلی تا بوزم رازا بچه رازا ستا
जुदाई है ग्राना द ग्राना ग्राना द ग्राना सा जुदाई है सा जुदाई है ग्राना द ग्राना। बाबा सचन छे दे बखीर की बाबा पूछे उस पना